محمد بن حسين بن ابي حنيفه بن قصر احمد واحمد بن الربيع وعلي بن حجر قالوا حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا عمر بن عبد الله مولى عمر قال حدثني ابراهيم بن محمد بن وجاني بن ابي طالب رضي الله عنه قال كان علي رضي الله عنه اذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس بالطبيب على ابراهيم رحمه الله وصلى على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. كان علي إذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذكر صفته من جهة صفات خلقية بيانه فرمائي وقال ليس بالطبيب الممرض نو في زيادة المتناهي في الطول ممرض مغطى الحبلة إذا مددته إن مغطى يعني من جابك بني سربت شو بيعمل كده روش تمغط في نشابته يعني دير زيادة لغراف كده سوتوي خشي بمارغا بنتراخ نشابات جمع نشابي برازي لغدا نيجي سوتوي خشي تبيتي فرمائي عليه الصلاة والسلام دير وجودنو और دير أسقطه المتردد المتناهي في القصر دير ثم تقول دير شوي يشتغل وتوي كذا سريع أسقطنه وكان ربعة من القوم وكان متوسطا من بين أفراده من روم ولم يكن بالجعد القطط لم يكن شعره شديد الجعودة باختيار زياد بالبدن مبارك ولا بالسبب ولا شديد السبوطة باختيار زياد هذا هو سيدو هقوال بلكي سقدري خم بكيو سقدري بلغتيا بكيو كان جعدا رجلا يعني سقدري خم بكيو ولم يكن بالمضطهد أو نوسو البابي نوح عليه الصلاة والسلام دون بدل ماذا سورة يا المتهم المنفتح الوجه ولا بالمكلثم أو نوح عليه الصلاة والسلام مدبر الوجه شيء كل مخيره وكان في الوجه تدبير يا اسمه بنيه بابا مبارك كوا أبيض اللون وتصويره شيء أبيض وده أبيض اللون هو مخلوط بحمرة سرا سيسو اختلاف راهو ده سرانيو أدعج العينين بعض العلماء وي دسترجي دا غبر استرجي غبر دراتشو بعض الشنا ده معنى سيدنا ده معنى هذا شيء السوداء في العين سوداء في العين يعني توروالي وبشاكي بصرفي وبعض وجه أدعج العين معنى هذا شدة سواد العين في شدة بياضها شيء داغاكي تكتور أو داسترجي ما وراء داغاكينا تكسبينه حاجي أهدب الأشفار أو دا باريسو دا غدو طويل شعر الأشفار جميل المشاش أو مضبوط أو كلك أو دك يرو آغا في وندونا آغا داروك آغا سرونا والكتك آغا أولي أو داونا آغا سرونا مجمع الكتفين أجرب هو الذي ليس على بدنه شعر شبه بدن ما نزني بيختني لكن ده مطلب نه چې ټول بدن مبارک یې د بيختونه خالي نه چې عام عرف کې د بدن کومه حصے خالي وي د بيختونه لاغي باندې بيختونو بعض حصو دا چې کوم طبيعي او خلقي تور باندې په کومه حصو د بدن باندې بيختونه هغه
ذو مسربة هغه نری ګرله چې د سینې نه شروع شي الى السره د ویښتو هغې ته نږدې شسن الکفین او فرګوشت و دغه څه ورته وایي د کفین او قدمین لاسونه او دا قدمین د مبارک دا یې فرګوشت و غوښې والا لکن دلته اشکال راځي چې یو روایت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مطابق فرمایي چې ما مسست حريرا ولا ديباجا اليم من كف النبي صلی الله علیه وسلم نو جواب د دې راځي چې دا لین او نرموالی په جل کې دی او دا سختوالی په چا کې و دا په هغه کې ورته ورته اړوندې کړو حاجي اذا مشى کله چې به تکو تقلع نو قدمونه بوجتون گویا کی دبرنا دلم طرف ته ادرایه چې لاندې طرف ته دی ګوزیږي نو هغه ټیم کې سړی دا قدمونه کلک دی اوچت دي لکه د سړو باندې کې تک دی کو دا طالبان باندې چې کش زمونږ دارالعلوم کراچۍ کې کمراونه د خپل مکان وجود ته نږدې وو نو بس دا उसके पर तालिबान का निशान नो वलीदन तपता और कल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाकर मुतवज्जिह किदे मुल्तफित किदे नो इल्तफतहु मa'an बिकुल्ली من كل الوجوه और मुल्तफित किदे मुतवज्जिह किदे दादा چې خبردار سره کوي او مخې بل کاوه نه جی بين كتفيه خاتم النبوة رسول الله صلى الله عليه وسلم دولو دوغو ترمنزا على مهر النبوة وهو خاتم النبيين رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين أجود الناس صدرا وسرعوان دي خاتم أيكم إن شاء الله فرو أجود الناس صدرا جودت ندي فرمانا بصحت ندي أوسعهم قلبا أوسعهم قلبا فلا يمل ولا ينزجر من أذى الأمة فشل كده شيء أرجع بسم التكليف الرسول نور برداشت وتحمل بيكو اور بعض وجه دا أجود الناس دا جود ندي لا يبخل على أحد شيئا وأصدق الناس لهجة لسانا وقولا وألينهم عليكة طبيعة طبيعتها اعتبار سردير نرم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فبما رحمة من الله لنت لهم وأكرمهم عشرة معاشرة وصاحبة ودير مكرمة ومعظمة في اعتبار قبيلين سرا من رآه بديهة چاچ پوری دلرا لازم ناگاها نتمرا وبلاغو چې سړي بوله لیکن ومن خالقته معرفة أحبه او چاچ به سره اختلاف تو شروع کو د معرفت او به پیژندو دا صفات او کیفیت باندې مطلع شو چې بیا کی داسې مقناطیس چې احبه محبت به وصل شروع کو يقول ناعته واصفه لم أرى قبله قبل الموت قبل موته ولا بعده ولا بعد موته مثل داغا وصفاته وأخلاقه وكرداته. هذا حديث ليس إسناده بمتصل. قال أبو جعفر سمعت الأصمعي يقول بتفسير صفة النبي صلى الله عليه وسلم يقول المنبغض الضارب طولا. المنبغض إمام أصمعي هذا مشكلة ألفاظ أغسقي أنا وضاحت عبد الملك بن قريب ابن عبد الملك ابن علي ابن أصمع ومبرد فرماي كان الأصمعي بحرا في اللغة بدي داغي وضاحت ممغي سوي أبطاهي بطولة دراس قد تمغرط في نشابته لك هذا خلقوي وسمعت أعرابيا يقول في كلامه في أثناء كلامه تمغط في نشابته اسمي بهت لما كيشا أغشي غير رقم عليه الذكر مغطى يمغطو تفتحا يفتحو دباب ندي النشابة جمع نشابي برازي مدها مدا شديدا وأما المتردد فالداخل بعضه في بعض القصر رد کول واپس کول ته ویل رد یا ردو
گویا کې دا ټول یو بل کیسه دي ورنو کې دا کم سره چې مختصر وي واما القطط قطط چاته وي شدید الجعود چې په سر کې ډېر زیات سوي هغه ګونګریاله پر ګلګوتې دغه پکې وي هغې ته قطط ویل کېږي هسې خو قطط لږ غونډه کې واړه غونډه کې ګلګوته ویښتو ته ویل کېږي قط الشعر بالو کا چوټه ګونګریاله ہونا ورکوټې مقدار باندې دغه ویښتو ګلګوتې کېدل لیکن دې دا کې دا قطط صفت راغلی دا جعودت دپاره د مبالغې یعنې ویښته یو ډېر زیات څه نه وو ګلګوتې نه وو رجل يرجل سمع يسمع دباب لري د ویښتو لږ غوندې ګلګوتې کېدل په معنا سره راځي او جمع یې ارجال راځي في شعره رجولة ينحني قليلا سكسم خم بكي سكسم الضو بكي بس سيدا بيكون نور واما المطهر ما بتقيله فالبادي الكثير اللحم واما المكلثم شاته بيجي المدور الوجه شكول مخيبي كلسم وجهه دا ویښته مخ باندې چې دا دغه یوځای شي دا غوښه دې ته ویلي کلسم وجهه چهرې کا ګول سمټ جانا دا غوښه راجمع کېدل په دې مخ باندې الکلثوم هغه چاته وي چې په دې مخ باندې او په دې ننګو باندې دا غوښه راغلې وي بالکل پرسېدلې وي د غوښې د لاسه واما المشرب فهو الذي في بياض حمرة اشراب پانی پیلانا چې د هغه په سپینوالي کې یې بل رنګ هغه پکې ګډ شوي ګډوډ شوي پکې او والمسروبة هو الشعر الدقيق الذي كأنه قصيب من الصدر إلى السرة مسروبة دا هغه نری ګرله ته د لږ نری چوکړه د سینې نه راروانه شوي او الى السره تر نامې پورې رسېدلي وقوله جليل المشاش يريد به رؤوس المناكب د دې اوبو د نیولو دا سرونه دا پیوندونه دغه ته وایي والعشره الصحبه مرګتیا والعشير الصاحب مرګرتا والبديع المفاجات يقال بدهت بامر ناگاه بعضهم ناگاه ورپدې والأدى والشسن الغليظ الأصابع من الكفين والقدمين شاسونا يحصل فمعنى دا عزت او سخوالي سره راځي اوس په دې باندې اشکال راځي چې هغه روایت ما تاسو ما مسست حريرا ولا ديباجا الين من تحت رسول الله صلى الله عليه وسلم تداوي جواب والتقلب أن يمشي بقوة والسبب القدور ترايت البيبي أدنات البيبي تقول إن حضرنا من صبوب وصبب دبرنا نامدي راتكتا للبيبي باب وبه قال حدثنا حميد بن مسعود قال حدثنا حميد بن سودان وصابة بن زيد عن زهري وعن عائشة رضي الله عنها قالت ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد سردكم هذا ولكنه كان يتكلم بكلام يبينه فصل يحفظه من جلس اليه هذا حديث حسن صحيح لا نعرفه الا من حديث الزهري وقد رواه يونس بن يزيد عن الزهري. ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد يسرد بابني مسلسل خبر كون فتسلسل خبر كون الاتيان بالكلام على الولاء بشبه مسلسل خبر كون نوح عليه الصلاة والسلام چې خبرې به کولې مسلسل پرله پسې په شان د خبرو کولو ستاسو ولكنه كان يتكلم يقول نوح عليه الصلاة والسلام چې خبرې کې به کولې بکلام داسې خبرې به کولې يبينه أي يوضحه چې واضحه خبرې به کولې
فصل جدا جدا به هر جمله به د بل جملې نه جدا کوله دا نه چې مبتدا له هغه جملې او خبر د دې جملې تاسو لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتابع الحديث استعجالا ايش بكلام تسمعوا لكم شيء مسلسل خبر به كل سندس فرا مجلس فرا شيء فهم كيف مشكلاته ولا يبينه فصل اي يوزنه بعض علماء الجدال شمائل كده روايات رواتي ان تبين الفصل يحفظه خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم فصل يبين يبين اي يوضحه خبر به واضح كله هر خبر به جدا جدا کوله او یادونه به څه خبر ولره هغه څوک چې څوک بدل سره راځي ايش دي باب وبه قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا ابو قتيبة سلم بن قتيبة عن عبد الله بن مطنع وسماعة عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود الكلمة ثلاثا لتوقل عنه هذا حديث حسن وصحيح غريب انما نعرفه من حديث عبد الله بن مطنع إذا اقتضى المقام كان بچ مقام تقاضا کولا چې اوس دلته خبره دهروش یا لصعوبة المعنى چې معنا کې د سختي وا درې کړه د ادنا د متوسط د اعلی به پکې لحاظ وساتو پېښې یا دا چې سامعين به کثیرو دغه طرف ته مخامخ طرف ته ورس طرف یا مطلب دا دی چې اول به اجمال کو بیا تفصیل کو او بیا خلاصه ویل دا معنا دا معنا چې هغه خبره الکه وګورو الکه نه راځي دا ولی لتعقل عنه لتفهم الكلمات عنه دا كلمات دا جمله دا خبره دا سامع دا مخاطب دا سكي فهم جي باب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لهيعة عن عبيد الله بن مغيرة عن عبد الله بن حارث بن جز رضي الله عنه قال ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا حديث غريب وقد روي عن يزيد بن أبي حبيب عن عبد الله بن حارث بن جز رضي الله عنه مثل هذا فرمای ما رأيت أحدا نولد لما يقل أكثر تبسما كبير مسكيدون كده رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك لأن شان الأكمل إظهار الانبساط لأن شان الأكمل إظهار الانبساط ثم اللي خلق شيء كذا وجدار سامي سامي ملوش كذا ناوي بدار سامي مستراحات دعوا تبدأ عبوس الفانتازية بني تبدأ بتجربة كلي ده شيء يخبر استاذ سر كلام ملاله كمان ما تقول ما نسيت ما نو سي مثلا كيشرا ماذا دا ممكن چا تبقى دا تاثر راځي ماده دا چې دا روتي یا زمان مستمع معرفت ستا پہچان ستا محبت تعلق مسره ماده یاد کشي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات نو اکابر چې لوی خلک چې دا هغه تربیه پر مظاهره کوي ولأن شان الأكمل إظهار الانتصاب ايش أخرى زحجاته وهي انبساط الوجه حتى تظهر الأسماء محكي پر دا خوشالي تر دې چې دا غي اظهار پچا ته وشي فخکاروالي دا غاښونو سره وشي اوس ګوره طالبا اذا كان الصوت من السرور دا خوشالي ډول اوس په دې سره आवाज وو داسې आवाज چې غیر واورېدو د بیا قهر شو او خو غیر واورېدو دا واورېدو بیا ذهن شو نو او کو आवाज د دا واورېدو نو سامع واورېدو نو بیا تبسم شو د تبسم باندې نوش ماتې کېدو دا ماتې څه کوي وبه قال حدثنا بذلك احمد بن خالد بن خلال قال حدثنا يحيى بن اسحاق قال حدثنا ليس بن سعد بن يزيد بن ابي حبيب عن عبد الله بن الحارث بن جز رضي الله عنه قال ما كان ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم الا تبسما هذا حديث مسكراهات جيب هذا حدثنا بذلك احمد بن خالد خلال فرمای دا بذلك وی رول نه پکا وی عموما دا امام ترمذی رحمه الله هغه ځای کې وروړي چې کوم ځای کې سندونه نیم سند دته ذکر کوي نیم سند بل ځای کې ذکر کوي
دا هغه ځای کې راوړي او دلته پوره خلک راوړي نو په کار نه و چې دا بېځانه کې دلته راوړي. هذا حديث صحيح غريب لا نعرفه من حديث ليس بن سعد الا من هذا الوجه باب ما جاء في خاتم النبوة. بكسر الطاء خاتم النبوة هو الإتمام والبلوغ إلى الآخر وبفتح التاء خاتم بمعنى التابع. ايش على مهر ايش معنى خاتم النبوة ده خاتم هو الشيء الذي هو دليل على أنه لا نبي بعد. چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پس د بل کوم یو نبی نشته. اوس دا مهر چې دغه علما تفسیر دي علامه قاضي ازهري رحمت الله علیه فرمایي چې خاتم النبوة چاته وي اثر بین کتفین اثر بین کتفین. اوس هر یو لیدونکی چې وویني دا نو د هغې اظهار دی بنا بر تشبیه. اوس تشبیه د هر شا مختلفه کېدی شي. څوک یو قسمه د هغې په تشبیه سره اظهار کوي څوک بل شانتې کوي څوک بل شانتې کوي ځکه تاسو ته اختلاف راځي چې څوک وایي داسې دي څوک وایي داسې دي څوک وایي داسې دي. نو اثر بین کتفین اور رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې صفت بیان د دې صفت په کتب مقدمات بیان شوی. الله رب العزت دا پیدا کړی د دې لپاره چې دا خلکو ته ښکاره شي دا خبره چې دا نبی مولود دی او دا مرزا قادیاني یا د دې په شان نور خلک کو راځي غلطه دعوه د نبوت وي چې د هغې دپاره دا سرتباب وي. پېژنئ او اوس یو خبره دا بحث چلېږي چې آیا دا مهر نبوت دا کله پیدا شو. نو علامه قاضي ازهري رحمت الله علیه فرمایي چې علیه الصلاة والسلام پیدا شو سره د خاتم النبوة چې دا مهر د نبوت په وخت پیدایش کې او بعضې وایي چې نه د دې وضع الله پاک پس د ولادت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړی. درېیمه رایه پکې دا ده چې دا ختم خاتم الله پیدا کړو کله چې هغه واقعه د شق صدر راغله نو په هغې موقع باندې وضع د چا شوې وه خاتم شوې وه. بعض علما وایي چې حین نبي چې کله علیه السلام والسلام ته نبوت حواله شو په هغې وخت کې الله رب العزت د خاتم وضع کړې وه. دا مهر نبوت کله به ورلوي کېده کله به ورلوي کېده. او بله د تعجب خبره دا ده چې کله علیه السلام والسلام وفات شو نو دغه مهر نبوه دا څه شو دا ختم شو دا څه شو دا غایب شو څه شو. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن هداد صحابت دي قالت وليا بنت شريح وليا بنت شريح دا وی دا زما حالاوه زه یوړم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې زما دا خدای لري وجع مریض یا ذو وجع فمسح برأسي زما په سر یې لاس راکړ ودعا لي بالبرکه او زما لپاره د برکت دعا وکړه وتوضأ او چارندا مې دوما د هغه د وضو بقیه اوبه هغه وڅښلې. د دې نه معلومېږي بعض شراح وایي چې ممکن ده دغه تکلیف په ځای کې وبخښې کړي دلته د علاج فقط د 1 سره وکړه او د دې علاج 50 سره وکړه او د 2 سره وکړه. فقمت خلف ظهري فنظرت الى الخاتم بين كتفيه فاذا هو مثل زر الحجله زر هغه بټولو ته ویلي او حجله هغه تاسو په دې وخت چې واده کوي کنه نو دغه تل یو خیمه باندې کې جوړه کیږي د بل بیت د پاس ناری کې چې دي هغه کې موږ مرکز د دارالعلوم د الله ماشاءالله نغره پر موږ راغلی واسه جواب دا شانتي د حجله پښې بازو چاله ټوله پاسه کما بدلته وغیرہ ابي باغا ورته د حجله ابي حجله دي بازوي حجله دا غل دا یو تنظری د بل شي زرکا د زرکی دا ابو بشان زر الحجله زر ابو دلفي بازو چې دا زر غلط دي د زر په رز الحجله دا نظر کې د ابو بشار
ورا حتى كل فكر الصوت المطابق داري تشبيكي. وفي الباب عن سلمان وقرة بن ياسين المزني وجابر بن سمرة وابن مسعود وقرة الأسلمي وعبد الله بن سلمة وعمر بن الخطاب سعيد رضي الله عنه قال حديث حسن قريب من هذا الوجه. وبه قال حدثنا سعيد بن يعقوب الطلقاني قال حدثنا ايوب بن جابر عن سماك بن حاتم بن جابر بن سمرة رضي الله عنهما وعنه قال كان خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني الذي بين كتفيه عدة حمراء من بيض الحمامة. نحن يحدث بين الجلد واللحم. فوحي أنا وقعهم تكي تجاه جلد أو لحم ترمنا إذا شبه. هذا حديث حسن صحيح. ini macam dasi badan ki orang dalam ni dasi foto mungkin keru dah oh tadi law sebagai أعضاء الدم رنجي رنجي البدن نورا حسوا دمشق الدم حسوا مثل بيضة الحمامة فشان دا أبو دا كمتري إيش هذا سوري كنا تجدي نأرجع دخل زين سوچ فكر مطابق دخل ذوق مطابق ساري سكين لكن وضاحت كذي. باب وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا عباد بن عواد قال اخبرنا الحجاج وابن عباد عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما وعنه قال كان في ساقي رسول الله صلى الله عليه وسلم حمشة دقة ولطافة باركي وفكي وكان لا ينطق الا تبسما وكنت اذا نظرت اليه قلت اكحل العينين وليس بحرج. كنت في نفسي ما بابا نزلت ليه اكحل العين واكحل العين شيء تقول عن جمله قلبي ولكن ليس باكحل العين انا لي ممكن هذا استرك مبارك اذا سلم اشتري تتبعي تابعي ويقرا هذا حديث حسن صحيح غريب. باب وبه اسمه كحل يكحل راجع كل الاهتمام. وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضليعا فم زاد العيا ضليعا مشاهدته مشاهدتها خطف ليوا لكن ناسنا كنا اعتدالنا حبه وتوا اشكال العين شكل يشكل اشكال العين طول السرق يعني اشكال العين ما نرى كنا غرفه سترك اسبينوالي سرا سمخلوطه ومرض مخلوطه في جواب كده ده كل قلبي على ديتا أخذ درس الكوي منهوس العقل ده كندية نريب. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا ابو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا محمد وجعفر قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بريئا من اشكل العينين منهوس العقل. قال شعبة قلت لسماك ما ضريع الفم قال واسع الفم قلت ما اشكل العينين عرفت الذي مدحك الذي صفتك قلت ما اشكل العينين قال طويل شق العينين لا شق عينين ذاكرا ولكن بعض العلماء الذين معناه معقده كما قلت ما من مسلم بقال قليل اللحم هذا حديث صحيح. باب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن ليث عن ابي يونس عن ابي هريرة رضي الله عنه قال ما رأيت شيئا احسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن الشمس تجري في وجهه وما رأيت احدا اسرع في مشيه من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنما الارض له إنا لنجد أنفسنا وإنه لغير مختلف. هذا حديث غريب. وإنه لغير مختلف متعب نفسه فيه سبب بالفروان باب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابي زبير عن جابر رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عرض عليه الانبياء واذا موسى كارش ماتا يقول سير علي ما تخارش
فريضة بمعنى يكم ذلك قال إما في النص الأقصى ليلة الإسراء أو يا في السماوات فإذا موسى موسى عليه الصلاة والسلام وقتل نزار من الرجال نو أقصى حبيب اللحم خفيف اللحم نحيف شرير بدن كاتا كأنه من رجال شنوان يوم قبيلة قبيلة شنوان داعي وفرد ورأيت عيسى بن مريم فإذا أقرب الناس من رأيت به عيسى ابن مريم عليه الصلاة والسلام يقول نجي ما كم كسان يدلو نزيات أغلق مشابهات تسوق عروة ابن مسعود وما قلت إبراهيم عليه الصلاة والسلام نو أقرب فمشابهات كي أغلق كما سوق ليدلو أغلق تدامر كردي إنسان ذات مباركة يدي وما قلت إبراهيم عليه الصلاة والسلام نو ما تشالا رجلي أغلق فعلي قريب تجي جبرائيل فمشابهات كي سوق أغلق دلو توي هذا الدنيا كثير رضي الله تعالى. كائنات من قلوب